اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. وختي سحر چې ایوب او نیک اختر پیسرانی عبدالخالق ساکنان ډیرې کورونه سړيري چې دوی کوم پریس کانفرنس کړو د پولیس خلاف هغه سراسر منګړت او بے بنیاد دی. د 1986 نه بزو لګ د دوی تاریخ ویما چې دوی کوم کټګوري خلک دي. په سال 1986 کې د خپل ترو لور چې دا غینو مسمات بیگم هغه غوا کړه دی ایوب او هغه خلاف د ایوب خلاف دلته په سړیرو تانه کې مقدمه د رجسټر شو. بیا په 1988 کې ایوب ولی عبدالخالق دا کوم کس چې پریس کانفرنس کړي د خپل رور اشرف خزه او تختوله او کراچۍ ته. بیا اشرف د سره رابطه وکړه او واپس یې کړله او د سړیرو په باغ کې د لوچو باغ د پای کې د جنې قتل کړ. بیا د دین علاوه د دوی خلاف د قتل، اقدام قتل، منشیات، اغوا برای تاوان، رازنی او ډکیتیان د دې خلاف ډیر مقدمات د رجسټر شوي دي آن د ریکارډ چې د هغې موږ سره باقاعده فیاري دي. په 17 تاریخ په سړیرو په علاقه کې یو ډکیتي شوې ده چې پای کې 26 لک روپۍ، 4700 ریال او 4 تولې سونه دا تللی دي. په دې کې د مودې شکم په دې کسانو باندې چې یاره دا زمونږ د اغلا چې کوم ده د دې کسانو کړی را. پرون ماښام ایس ایچ او صاحب او فضل نبي خان عیسی او زه موږ ورغلو د دوی ځای ته، خو صرف په لار کې د چې څنګه پولیس پارټي ولیده نو د پردي کور ته ننوته او د هغې نه بیا بل کور ته وتښتېده. دا د چې کوم الزامات لګولي دا سراسر بې بنیاده دي او پولیس هیڅ قسمه د دوی کور ته نه ننوتي دي، نه د چا نه څه پیسو ډیمانډ کړی. موږ د دې سراسر تردید کوو. ایوب چې کوم الزامات لګولي چې زما زوی د کړې منګړت خبرې ورته کړي او غلطې خبرې ورته کړي دا سراسر بې بنیاد د زوی موږ نه لیدلی دی. او جناب ایس ایچ او صاحب جاوید خانم په دې موقع موجود او فضل نبي خانم موجود چې د زوی نه موږ لیدلی نه ورته څه ویلي دي او نم د دوی نه څه نمبر دغه کړی او نم ته پیسو تقاضا کړې ده. نیک اختر او ایوب چې کوم دی پیسرانی عبدالخالق ساکنان سړيري دوی د پولیس د پریشرایز کولو لپاره دا یو منګړت کیسه جوړه کړې چې پولیس موږ هڅې نه چې په دې مقدمه کې چارج کړي او زموږ نه څه ریکوري وشي یا موږ په علاقه کې نور هم بدنام شو، چونکې دا د پیله نه ډېر زیات بدنامې زمانه خلک دي او د دوی خلاف کنفرم سورسز موجود دي چې دوی په علاقه کې جرایم پیشه عناصرو سره میلاو دي. دوی هیڅ قسمه روزګار نشته، همدغه ډکیتیانې، رازنۍ او اغوا برای تاوان دې ګروپونو سره دوی میلاو دي او آی روز دوی دا وقوعې کوي. د دوی طریقې واردات دا دی چې کله دوی ته څه مسایل پیښ شي نو دوی د ښځو سهاره والي او پولیس او عوام په دوی باندې پریشرایز کوي. جرایم پیشه خلک دی د زمانه قدیم نه را روان دي چې آن ریکارډ د موږ سره او د دوی ذریعه معاش چې کوم دی دا دی شوکې ډاکې او راغزانې او خلکو باندې په پولیس د دې لپاره پریشرایز کوي چې په د دې نه یو څو ورځې مخکې موږ سره یو انټرسټ کیس شوی. دا مطلب دی چې یاره د پولیس موږ دغه کې ګرفتار نه کړي او موږ د دې نه ځان بچ کړو، خپل بچاو لپاره دا الزامات لګوي.